بسم الله الرحمن الرحیم. د سیول ان الکتریکل سولوشن د طرف نه تاسو خوش آمدید. نن چې کوم ویډیو دا هغه د کنټیلیور بیم باندې کنټیلیور بیم چې دی هغه صحیح زموږ سره یو اینډ هغې صحیح فکسي او بل هغې صحیح فری. په دې باندې زموږ سره د دې نه مخکې که تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړي نه نو پلیز دا زموږ سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ تاسو ته نوې ویډیوګانې په دې باندې راځي پلیز. د دې سولوشن به زموږ سره صحیح په دې باندې سره یو UDL لګېدلی او یو زموږ سره څه شي لګېدلی پوینټ لوډ. کله چې موږ شیر فورس په دې بیم کې معلوموو په نور بیمونو چې موږ کله شیر فورس معلوموو نو موږ په دواړو ریاکشن باندې څه معلوم کړه په دواړو سپورټ باندې موږ څه معلوم کړه ریاکشن به معلوم کړه. په دې کې چونکې زموږ سره دغه چې دی ریاکشن هغه یو دی ټیکس سپورټ دی صحیح شوله. په دې موږ څه کم زموږ سره شي فکس پوینټ دی په هغې باندې څه وکړو ټوټل لوډ به کلکولیټ کړو. ساده لوډ موږ څنګه کلکولیټ کړو کوم چې زموږ سره پوینټ لوډ دی هغه موږ صرف لوډ والو کوم چې زموږ سره UDL دی هغه لوډ انټو ډسټنس والو. په بینډینګ مومنټ کې موږ چې کله مومنټ پوینټ کوو موږ څه وکړو زموږ سره پوینټ لوډ وي لوډ انټو ډسټنس موږ والو. کله چې زموږ سره UDL وي نو موږ څه والو لوډ انټو ډسټنس انټو هاف آف ډسټنس. په دې کې زموږ سره څه شی دی اولنی زموږ سره څه شی دی پوینټ لوډ دی هغه ساده لوډ واخیستی صحیح شوه. بیا زموږ سره څه شی دی UDL دی نو هغه څه اخیستی لوډ انټو ډسټنس پلس RBY پلس هم ولې اخیستی زموږ سره کوم چې ریاکشن دی هغه اپورډ دی بل طرف ته موومنټ نه کوي نو موږ څه والو دا پلس به والو صحیح شو. نو RBY is equal to 0 ساده کلکولیشن دی نه بعد -5 صحیح والا په خپل دی او 4 پنجا 20 هغه 20 مونږ راوړو پلس RBY is equal to 0 دا باندې چې موږ کله جمع کوو د هغې نه -25 راځي پلس RBY is equal to 0 RBY به څنګه څه شي دا ماینس دی کله is equal نه دې خوا راوړي نو موږ به څه وکړو دې ساین به چینج کړو د هغه په څه شي پلس به شي پلس 25 دا به زموږ سره راشي. اوس چې دی د دې موږ ساده شیر فورس ډایګرام موږ پوینټ کوو نو شیر فورس چې کله موږ پوینټ کوو چې پوینټ لوډي نو موږ به څه ځو چې کله ډایګرام ټاکو په 0 ډیګري کې به ځو چې پوینټ لوډ چې UDL به په 1 ډیګري کې ځو. زموږ سره پوینټ لوډ دی اول نه دا 20 لاندې راغی صحیح شوله. بیا موږ په 0 ډیګري کې لاړ شو په 0 ډیګري کې څنګه لاړو د څونه پورې د 2 ډسټنس پورې ځکه چې 2 ډسټنس زما سره پرې دی په دې باندې سلوډ فوډ نشته نو هغه 2 ډسټنس موږ څه وکړو هغه پرې رالو. بیا زموږ سره څه شی دی UDL دی صحیح شوه. UDL موږ څه وکړو لوډ انټو ډسټنس دا موږ والو دا به څه شي څونه دی 20 دی نو پایپ دیزي پورې راغلی پایپ دیزي پورې شو 20 پسې موږ راشو دلته به څه شي -25 شو -25 شو دا څه شو RBY زما څه راغلی +25 نو +25 موږ بره لاړ شو دا به څه شي کلوز شي. تاسو په مخکینو ویډیوګانو کې ما ویلي چې زموږ سره په شیر فورس او بینډینګ مومنټ ډایګرام دا سره زموږ سره دا به کلوز راځي دا زموږ سره کلوز راغلی دا زموږ سره شیر فورس ډایګرام شو د ګیون بیم. دا مونږ نیګیټیو اخیستی دا مونږ نیګیټیو اخیستی دا مونږ ولې مونږ نیګیټیو اخیستی کوم چې ریاکشن ته دا مومنټ کوي نو څه کوي کلاک انټي کلاک وایز کوي دا نه خبر ورکړی تاسو ګورئ څه کوي انټي کلاک وایز کوي دا انټي کلاک وایز کوي نو موږ څه اخیستی نیګیټیو اخیستی دلته انټي کلاک وایز موږ څه اخیستی نیګیټیو اخیستی دلته هم انټي کلاک وایز دی نو موږ څه اخیستی نیګیټیو اخیستی صحیح شوله. بیا چې دی سمیشن مومنټ ایٹ B is equal to 0 په B باندې موږ چې کوم دا پوینټ دی سره هغه مومنټ موږ 0 واغستو. اوس موږ مومنټ معلومون چې مومنټ معلومون زنګ سره چې کوم پوینټ لوډي هغه څه کوو لوډ انټو ډسټنس کوم چې زموږ سره UDL لوډ انټو ډسټنس انټو هاف اف ډسټنس نو دا زما سره سره پوینټ لوډ انټو ډسټنس لوډ ټو ډسټنس زما سره څونه دی 7 دی هغه لوډ زما سره 5 دی کله چې UDL زما سره لوډ انټو ډسټنس انټو هاف اف ډسټنس نو لوډ انټو ډسټنس صحیح شوله انټو هاف اف ډسټنس 4 زما سره لوډ دی 5 زما سره ډسټنس دی او هاف اف ډسټنس دا سره موږ واخلو دا زما سره UDL فارموله ده پلس RBY موږ دا واخلو از ایکوال ټو 0 صحیح شوله. ها دا موږ اوس څه کوو ساده کلکولیشن 5 انټو 7 35 35 और 4 इंटू 5 20 शो इंटू 5 डिवाइडेड बाई 2
2.5 प्लस आर बी वाई माइनस 35 دې دوه نه څنګه کله ضرب ورکړو دا غي نه سره دی ماینس 50 پلس آر بی واي دا دوه چې موږ کله جمع کوو دا غي نه سره دی ماینس 85 پلس آر بی واي به ما سره چې دا خو راوړم څه بشي پلس بشي نو موومېنټ زما سره څونه راغی په دې باندې کم موومېنټ دی پازیټیو راغی صحیح شو کلاک وایز ما ورکو پازیټیو راغی اسونه دی 85 صحیح ولا نو اوس چې دی د دې لپاره موږ څه کوو ګوره د دې نه هم تاسو راځئ چې د بینډینګ موومېنټ ډایګرام موږ ډرا کوو بینډینګ موومېنټ ډایګرام موږ څنګه ډرا کوو دا زموږ سره ریکټینګل دی د دې ایریا موږ معلوموو دې ایریا سره دلته کې دا 2 دی او دا ماینس 5 دی نو ماینس 10 دا موږ راشو صحیح ولا ماینس 10 موږ رالو په 1 ډیګري کې رالو چې کله زموږ سره پوینټ لوډي موږ مسګو په 1 ډیګري کې وځو او چې کله زموږ سره یو ډی ال موږ مسګو په 2 ډیګري کې وځو دا پوینټ لوډ راغی زموږ سره دا موږ په څه کې رالو په 1 ډیګري کې رالو صحیح ولا اوس چې دی د دې دا ایریا د دې ایریا په اوس معلومه کوم دا زموږ سره څونه دی دا 5 دی دا 25 دی نو 5 جمع 25 د دې باندې موږ سوالو ایوریج په والو ډیوایډډ بای 2 نو 30 divided by 2 15 یعنی دا شیپ زما سره دسی وو صحیح ولا شیپ زما سره د قشان دی دا 5 دی دا 5 دی او دا 20 دی دا څنګه ته وړاو دا موږ دسی ته وړاو ایوریج د دې موږ راوستو موږ دسی ته وړاو دا ټوټل 15 شو او دا زما سره شو 5 صحیح ولا ها دا ایریا موږ دا موږ ته وړاول صحیح شو نو دې موږ اوس ایریا معلومو 15 انټو 5 دا سره 75 نو ماینس 75 مطلب دا لاندې ډاون ور دی بیم زما سره دا دی صحیح دا ډاون ور دی دا به شي ماینس 75 وشي نو ماینس 75 په موږ سره شو ډاون ور شو صحیح ده او دا موږ په څه کو دا موږ په 2 ډیګري کې ځکه دا زما سره دی دا یو ډی ال دی صحیح شو دا یو ډی ال دی زما سره دا موږ څه په 2 ډیګري کې وځو دا به څه شي زما سره دسی برای نو ماینس 10 او د دې زما سره 75 رااله نو ماینس 10 او ماینس 75 نو څه شي ماینس 85 صحیح شولا ماینس 85 راغی د دې سی پوری دلته کې زما سره آر بی وای سونه راغلی 85 پلس 85 نو مثلا شو 12 پلس 85 دا زما سره شو دا زما سره شیر فورس ډایګرام شو دا زما سره BMD bending moment diagram صحیح ولا دا زما سره شو دا bending moment diagram د given beam دا و زما shear force and bending moment diagram د سشي د cantilever beam. Thank you for watching this video. मेहरबानी मनाना. अस्सलाम वालेकुम.